السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ دی خوش خبری سرا از ټول پدون کو سره نن مخاطب ما خاص کر د مسافرونو لپاره خاص کر چې کم په دوبی کې یعنی یو ای کې پاتې کیږي دا غیر لپاره ډیر زیات ګولډن چانس ډیر زیات خوشاله یو پیغام مخ تر اغله چې د فلم جانان په حوالہ دا غي د غدر سره شریکوم چې د مسافرو د لپاره دا دغه فلم په دغه پاغه سره خبره تفصیل شریکو مې ډوره ستره نه پوری وګوره چینل چانه سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب پہ او د غنټې نشان ور سره وای چې دا سینو ویډیو تاسو ته وخت وخت ملاويږي خرازو مزید خپل ټاپک مخ په وړاندې بوجو خوش خبری ده د خبره دا چې جانګیر خان بیگای ویډیو ما ته مخ تر اغله چې د وقار بای په چینل باندې موجود ده او نورم پاغه باندې خبره روانه ده چې جانان فلم په ای یعنی په دوبی شارجه کې دا فلم ریلیز کېدو والا دی دا غو دوبی د کتو د فار دا غو پښتنو د فار دا یو ګولډن چانس دی ورې چې زما په خیال سره په تاریخ کې کولمبي زل مخ کې فلمونه لګیدلې نه زما په خیال سره خو چون کې بیا ډیر وخت پس ته د سټین آباد دا یو ګولډن چانس دی چې شاید عثمان ته کریډټ دی او دا فلم جانان په شارجه کې د سینماګانو زینت په جوړیږي او لګي نو مبارک سینٹر کے سامنے دا مبارک سینٹر دے التداغی تمخامخ الحمرا سنیما کے بداری لسکی کی خدا چونکہ دا اسم فور علاقہ پر تاریخ پانے چکم پا پی خور کے پا سوات کے پا کراچی کی ریلیس کی گی پا دے تاریخ پانے بدا آیا لگی آنر دا غی تصدق تر سر صرف شرکو ما بدی ویڈیو کے او جانان خوص انتاو اس کا خفت ہے چھ جانان دے چھ دیر زیاد دا خوارے محنت سر آغا جوڑ شو دا غی ایڈیٹنگ دیر زیاد پا تیزے روان دے لوں چونکہ قریب پر دے ٹریلر دا سونگ او دا غا با منگ تمخ اترازی نو بیا و پاغی بانے ستاو سر ویڈیو شرکو چیہ رہا دا پلانکی چینل دا پلانکی فلم سونگ ریلی شوے دے دغه شان مکو د جانان فلم په حواله د دې تاریخ لا کانفرم نه دی خو د اماراتو دپاره د دوبۍ دپاره خاص کر د شارجې دپاره دا به انشاءالله ډېر زر لګي تاریخ باندې خبر روانه ده چې یاره د دغې سره یو ځای دا ولګي او یا د دغې نه بعد کې پر روانه هفته کې ولګي خو دا فلم به ضرور په دوبۍ کې لګي جانان چې دا کریډټ شاید عثمان ته ورسره زرغون ټي وي ته ډېر زیات د بهترین کاس سره یو ښه سبجیکټ جوړ شوی دی نور کله که مونږ وګورو د فلمونو نومونه به د بدعمل او چرسي او شرابي او یو شی او بل شی او پلانکې او ډینګې ټول به هغه دغه چې د هغې تصدیق پخپله جانګیر خان هم کړی دی او په دې فلم کې واحد به داسې یو سیستم دی چې دا هغه ډېر وخت پس ازهیرو فلم را روانې نور هم پکې بلا ډېر زیات ښه کاس دی او دا فلم صرف د دوبۍ د کتونکو لپاره ما دا ویډیو وکړه چې د هغوی دپاره خوشخبری ده چې دا فلم به په دوبۍ کې لګي خو تاریخ په مخې ته راځي بیا به در سره زه شریکوم لا تاریخ کانفرم نه دی چې په سوم تاریخ په دا په الحمرا سنیما کې ریلیز کیږي مبارک سینټر ته مخامخ په الحمرا سنیما کې دا هم د شارجې د سینماګانو زینت لګوري چې پښتانه په هر ملک کې دي او خاص کر په دوبۍ کې بیا ډېر زیات دي نو دا د هغه پښتنو دپاره یو ښه موقعه ده یو ښه چانس دی چې دغه فلم نه دغلته ریلیز شي او کامیابي ورله ورکړي نو دا روان فلمونه به هم بیا نور هم په دوبۍ کې لګي نو دا یو څو خبرې ویلې دغه په حواله ستاسو سره ما شریک کړې امید لرو چې ویډیو ستاسو خوښ شي اسمان راکړئ اجازه دلوي الله امان